بسم الله الرحمن الرحيم. تاجوك شروق بجور بس ده هندسي لمساسات تعريفها ومفاهيمه كي بنزمة فيديو ده غرم بدي فيديو كي استاسر ده دو مستويان ترمينز أريكا يا رابطة تشريك. بدي فيديو كي بمتقاطي مستويكاني موازي مستوياني منطبق مستوياني ونمائي مستوياني زدكرو ده دو مستويان ترمينز أريكا مطلب دا دی که موږ ته دوه مستویانې راکول سوي وي او هغه دوه مستویانې خپل په مابینځ کې څنګه یو د بل و څنګ ته ایښودلی شو. مثلا که تېر مثال کې چې د دوو مستقیمو کرښو اړیکه وه په هغه کښې مثال درته ویلی که چېرې دوه کلمان موږ ته راکول سوي وي هغه کلمان موږ یو د بل سره څنګه نیولی شو څنګه څنګ پر څنګ سره ایښولی شو. په دې ویډیو کښې عین هغه رقم مثال زده کوو صرف دوې ورکې دوې تختې دوې کتابچې دوه کتابونه یو د بل و څنګ ته په څو طریقو سره ایښودلی شو. د هغه لپاره اول متقاطع مستویګانې زده کوو. متقاطع مستویګانې هغه مستویګانو ته ویل کیږي چې د دوی ترمنځ یو مستقیمه کرښه شریکه وي. مثلا که چیرې یوه مستوي په داسې شکل سره موږ رسم کړو دا یو مستوي ده مثلا دلته نوم ورکوو د فی په نامه سره یو بله مستوي موږ د دوی سره داسې کښیږدو د دوی څنګ ته داسې کښیږدو چې د دوی په مابینځ کې یوه شریکه کرښه په لاس راکړي. د هغه لپاره موږ داسې مثال په نظر کې نیسو مستوي په داسې شکل سره رسموو مثلا دا یو مستوي ده په داسې شکل سره که یې رسم کړو نو د دوی په مابینځ کې به یو شریکه کرښه پیدا شي په داسې شکل سره دوی په مابینځ کې دا یو کرښه شریکه پیدا کیږي. مطلب دا یوه کتابچه ده دا بله کتابچه ده دوی یو بل سره کته کوي د دوی په مابینځ کې مشترک سرحد جوړیږي هغه به یو مستقیمه کرښه وي. دې ته موږ متقاطع مستویګانې وایو. که چېرې د دوو مستویانو ترمنځ یو مستقیمه کرښه شریکه وي هغه متقاطع مستویګانې دي. نو دا یو حالت شو د دوو مستویانو. دوه موازي مستویانې دي. موازي مستویانې هغه مستویانو ته ویل کیږي چې د دوی ترمنځ هیڅ شریکه نقطه یا هیڅ شریکه کرښه پیدا نه شي. فرضاً دا د ای په نامه سره د ای په نامه سره یو مستوي ده یو بله مستوي موږ دا رقم د دې څنګ ته ایږدو چې د دوی په مابینځ کې شریکه نقطه نه وي. مثلا دا د بی په نامه سره د دوی په مابینځ کې هیڅ شریکه نقطه نشته نه شریکه مستقیمه کرښه شته دې ته موازي مستویان وایو. ښه مثالونه یې لکه زموږ د خونو یا موږ چې په سیم کې ناست یو مځکه او چت دی چې دوی یو د بل سره موازي دي. بل حالت د مستویانو منطبقې مستویګانې دي. منطبقې مستویګانې هغه مستویګانو ته ویل کیږي چې د دوی ټولې نقطې یو د بل سره شریکي. متقاطع کې فقط مستقیمه کرښه شریکه وي مګر په منطبقې مستویګانو کې د دوی ترمنځ ټولې نقطې شریکي دي. یو مستوي رسمه سوې ده بله مستوي د دوی په منځ کې رسمیږي. د بې نوم ورکوو نو دوې مستویانې چې ټولې نقطې یو د بل سره شریکي لکه مثال مځکه ده او موږ که فرش پر هوار کړو نو هغه فرش هم یو مستوي ده مځکه هم مستوي ده د دوی په مابینځ کې ټولې نقطې شریکي دي. دې ته موږ وایو منطبقې مستویګانې چې دا د مستویانو درېیم حالت شو. په څلورم حالت کې فقط یوه مستوي ده یوه مستوي ده هغه که چیرې د یوې مستقیمې کرښې په واسطه سره نیمایي کړل شي یو مستقیمه کرښه که چیرې هغه قطع کړي قطع دا معنی چې فرې کړي نو دا مستوي مطلب دا دی چې یو طرف ته د دې مستوي یوه برخه پاتې کیږي او د بل طرف ته د مستوي بله برخه پاتې کیږي نو دا مستوي چې ده نیمایي سوې ده دې ته نیمایي مستوي ویل کیږي. نو د مستویانو لپاره تاسو دوه دانې کتابونه په نظر کې نیولی شئ چې دوه دانې کتابونه تاسو په داسې شکل سره یو د بل سره نیولی شئ یو د بل و څنګ ته ایښودلی شئ یا په داسې شکل سره یو د بل و څنګ ته ایښودلی شئ یا همدارنګه دوی سر پر سر یو د بل و څنګ ته ایښودلی شئ یا یو کتاب فرضاً د یو مستقیمې کرښې په واسطه سره پرې کوو یو مستوي د یو مستقیمه کرښې په واسطه سره چې پرې شول یو طرف یوه برخه او بل طرف ته بله برخه مستوي نیمایي شوه. دا د دوو مستویانو ترمنځ اړیکه یا رابطه
د چې په موضوع باندې مسرخ لاسوي نور موضوعات په بل ویډیو کې در سره شریکو.